وای چې نوی م نکولې زړې بم چا یادولې ما ته دا ډو پته نه و چې د امریکې کرکټ ټیم دی ما یې مړه امریکا دا پزول کارونه نه کوي خو چې دی نو دی نو او دا خو را د بیخي پته نه و چې ورلډ کپ ته چې دی کوالیفای شوي ده لکه خدای مسلمانه په ایمان خو بس بیا مې زمړه امریکا ته جو چې شوي ده جو شوي ده نو څه پکې یاره وای بیګای چې دی وای دا وای د پاکستان نه میچ ګټلې دی دا شرمول پکې لا پاتې و دا یا پاکانو دا خو به ډېره ګرانه شي نو چې قرض مونږ ته چې دی په دې شرطونو باندې میلاویږي که نه چې دا پکې م وای چې د امریکې نه پکې میچ هم بیلې امریکا کې به ما ته پته ده چې په یو انسان ته به هم پته نه چې د امریکې چې دی زموږ د دې ملک چې دی لا کرکټ ټیم دی خیال دی او دلته به چې دی مونږ له دماغ شو حملې کړو وای تم جیت او یا ہارو ہمیں تم سے پیار ہے او دا چې دی مطلب دا دی د ملک روخانه کوو به او ملک نه به چې دی نوم جوړو او ملک به مخکې کېږي د دې سره دا قصې پیسې دي مونږ له په دماغ شو حملې کړو او هلته چې دی هغې ته پته هم نشته او هغې چې دی میچ هم وګټو دلته چې دی ګور چې څومره چې دی په کروڑو روپۍ چې دی په دې باندې لګي او پته نشته چې هغه جو بیډن ته به هم پته لګي که نه چې زموږ د ملک چې دی کرکټ ټیم دی که نه دلته چې دی وزیر اعظم ټویټونه شروع کړي چې دی راشه وای تورم وکړه چې دی د آیرلینډ نه م او د کینیا نه م چې دی میچ وګټو که نه پته نه شو بیا یوګانډا غونده کې هم راغلی دی هغې نه چېرته ونه پیل دا شرمول نه کړو خیال دی دی زموږ دا کلاړیان ډېر پوه دي دا ډېر رسېدلي دي دې ته پته ده چې څوک د امریکې خلاف ځي هغه به جیل ته ځي اوس په چې دی د هغه ګونتانامو به په جیل کې پراتو اعظم خان خو چې دی د خوراک نه بغیر ګزاره نه کوي هلته خوراک هم نه ورکوي عجز به چې دی د لږې مړه شوي بیا هغې ته پته ده چې دلته یې وبیلې چې قصه اړو ختمه شي خیال دی دی اوس به مړه په دې کې به هم خیر اوس هم چېرته یا چې دی نمیبیا نه بیلو یا به هم چې دی یوګانډا نه بیلو اوس پکې هغه بل شي هم راغلی دی پاپوا نیوجینی دی که چېرې دا یو ملک دی پکې چې دی نه وبیلې چې بیا د نوم نه درځي چې د داسې ملک نه چې دی وبیلې چې نوم یې هم نه درځي که نه خو مړه بیا هم امریکا خو امریکا دی که نه ښه په نره خلکو ته وایي امریکا نه هم بیللی دی امریکا خو زموږ خو چې دی ټول هر څه د امریکا نه راځي زموږ څه دي زموږ دا کلاړیانو انټرویو واخیسته وایي دا څه مسله وایي میچ هم ولې وبیلو وایي ولې دومره په پریشر کې وایي هغې وایي دا زموږ سره فراډ شوی دی وایي نوم یې د امریکې واسي د ټیم هم وایي چې ته کمزورې غونده کې ټیم به وي وایي ټول پکې انډیا والول وایي دا خو داسې وله که د انډیا دویم ټیم چې وایي دا موږ سره فراډ شوی دی په دې بچې دی مونږ وایي یو این ته ځو وایي یونایټډ نیشن ته به دا خبره وړو او په دې باندې به مونږ کیس کوو دا خو ټول د انډیا کلاړیانو او د انډیا نه خواسي مونږ چې دی خپې هم رپیږي بیا په دغې وجه باندې ځکه پاکستانیانو ته هم ګناه نشته دی که نه یو کس پکې چې دی امریکې نه و ټول انډیا والول نو هغوی به څه کول خامخا به بیلو د بیګاني میچ چې دی د فیلډنګ یو ویډیو راغلی ده خو هغه په ټي وي باندې نه رخوولي راځه چې وینو ډېر ښه خامره بادي وکړو دغلی دغلی شامه نه راشامه شامه ده بال بل نیول نه ورکوي چرګانو بچي رانیسي اورې کله چې خلک د چرګانو بچي نه رانیسي هغه شان چل کوي شامه نه راشامه شامه دقه یو پکې افتخار چا چا دی بال بل نیول نه ورکوي امریکا وایي په پوینټ ټیبل کې په ټاپ شو که نه او هغه سیم په ټاپ باندې د خیر دی په پوینټ ټیبل کې په ټاپ شو نو څه چلو شو و اصل کې پاکستانیانو ته ګناه هم نشته دی چې ته د یو ملک د ویزې لپاره منډې تړلې وهې ځان له چې دی سر ماتی او بیا چې دی هغه راته مخامخ هم د هغې په ملک کې لګیا یي او د هغې ټیم د سره میچ کوي نو دا خو د خوشحالۍ نه بیا چې دی په ځان باندې سړی نه پوهېږي خیال دی دی دا یې د خوشحالۍ نه بایللی دی او که نه دا خو دغه فلم دی نور څه نشته او فخر زمان وروره تا داسې ملکونه پته کړو که نه خدای دې پوه که ته داسې په 210 رنز کې روان یې خو په آرام باندې ودرې که ته پکې دا سټایلونه ولیکې چې په دې طرف باندې بال والې په هغه طرف باندې بال والې خو مخامخ چې دی ښه په سور باندې لاندې لاندې شاټونه وهه ودرېږه په آرام باندې که نه تا خو هغه فیلډر خو به چې دی خامخا کې چې اغستو خو به د شرمه کې چې اغستو کو نه اغستو نو دا سترګې پې لګېده بیخي دی ولې چې دی چا خبره په خوله کې دی ولې کېچ ورکو هغه اعظم خان خامار نه دی چې څنګه بیټنګ ته ووتو اکومنټیټر وایي وی دیر آر ټو تھنگس اباؤٹ اعظم خان که نه چې دا خبره څنګه وکړه مخکې سره هغو لا خبره پوره کړې نه وه او چې دی هغه په زیرو باندې اوټ شوم هغه خبره یې ولا په خوله کې واچه کړه او وایي چې داسې غول دي مړه داسې شرمول دي خیر دی زه کمنټري به زه پوره کړم هغه وایي وی دیر آر ټو تھنگس اباؤٹ اعظم خان ون تھنگ از دا چې په زیرو اوټ کیږي او ادر تھنگ از دا چې دی منډه نشي والی بنده کړه کیمره بنده کړه باقي رال دماغ خراب